کم سړی داوی چې زما د پیغمبر علیه السلام سره محبت پیدا شي زما د پیغمبر علیه السلام سره د نبی له سلام طریقې د زما بدن کې راشي د کثرت سره په پیغمبر علیه السلام باندې درود وای پرون سحر نه خوب نه شرا پاسیدم یو عجیبه غوندې کیفیت یو آیات مې قرآن کې ذهن ته راغی بار بار به مې دغه آیات وی وی پرون ماسپښین دلته راغلم قرآن شریف مې راواغست چیرته د دې مطلب سره دا کوم آیات چې زما په ذهن کې په لار به روان وم لولا تستغفرون الله لعلکم ترحمون لولا تستغفرون الله لعلکم ترحمون دا آیات به مې بار بار ذهن ته راتلو نو پرون مې وکتل سورې نمل کې نولسمه سپاره کې دا آیات دی دا آیات مطلب دا دی دا خلک ولې ماته استغفار نه وای نو چې کله دوی ماته استغفار وای زه به دوی باندې رحم کوم نو نن درته دا خبره کوم چې استغفار په ځان لازم کې استغفار پزان لازم کا مجموعی طور انفرادی طور پزان استغفار لازم کے اللہ فرمائی تو استغفار ہویا زبادر باند رحم کوم زبادر باندی رحم کوم اللہ دے من طول باند رحم کی اللہ دے عمل توفیق کرا کی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک یا رب لک الحمد کما انت اہلہ فصل على محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهله وفعل بنا ما أنت أهله فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين يا الله صمر مسلمانا چې مخامخ ناست یې لاسونه یې تا لکچکول کړي دي د دې ټولو دا لاسونه دا کچکولونه ته خیر نه ډک کړي څومره ملګري چې زمونږ په میډیا باندې زمونږ خبرې اوري محبت کوي عقیدت کوي او په ټلیفون کې یې استاد چې مونږ ته الحمدلله ستاسو د وظایفو نه دومره دومره پیدا وشوه الله یې د ټول امت مسلمه مسایل حل کړي مشکلات دې الله آسان کړي الله د دنیا او د آخرت ټول خوشحال نصیب کې څومره مرګلو قرباني کړې الله دې په خپل دربار علی کې قبول منظور کړي او الله دې ټول امت په حال رحم صلی الله تعالی علیه وسلم.